د پولیسو او د سیکیورټي ادارو د چارواکو په کوششونو کې یو طرف ته راغړی او ټارګټ کیلینګ کې کیمرا غلې دي، ولې بل طرف ته پولیسو او سیکیورټي ادارو داسې قرباني ورکړې دي چې شاید د تاریخ په پاڼو کې مثال مونږ دی شي. دا وجه ده چې تیر کال نه صرف د ترګړی په پیښو کې کیمرا غلې او بلکې په خبر کې ټارګټ کیلینګ 90% کنټرول کړی شوی و. په 2019 کې ځايي پولیسو ډېر داسې کسان خپل انجام ته ورسول کوم چې د ټارګټ کیلینګ په تور کې ککړ و. دغه شان پولیسو سیکیورټي ادارو او ایجنسیو په خپل منځ کې داسې ارتباط جوړ کړو چې داسې کیسه پیښې نه وړاندې به دوی ته سنه سداسې په لاس ورغلل چې په نتیجه کې به یې د راتلونکي پیښې مخنیوی وکړو. ځایي پولیس په دې حکله داسې وایي: مین مسله په ټارګټ کیلینګ کنټرول کولو کې دوه درې دي. یو خو د عوامو تعاون دی چې پولیس ته کې پی پولیس ته کم د عوامو نن سبا اعتماد حاصل دی. او مین دویمه ریزن په دې کې د ایجنسۍ خپل میان کې ارتباط دی. نن سبا چې کوم سیټ اپ دی په کے پی کے کې، کدی انټیلیجنس اداره دی، کدی پاک آرمی دی، کدی پولیس دی، دا اے په میانس کې په دغه موجوده وخت کې زوایم چې تاریخ بهترین کوارډینیشن چې کوم دی آنند دی. یقینا چې دا یو انقلابی بدلون دی چې دا خبره په ګوته کوي چې پولیسو په حقیقي مانو کې ډیر دروند قیمت ورکړو. خدای وي پر امن معاشه د خوب پوره کولو په طرف یې پرمختګ شروع کړی دی. الله تعالی دې وکړي چې زموږ په ګران وطن کې په هر طرف داسې د امن پر لیخ بلې وګمې خورې کړي چې د چاپر چر ګلان هم ورنه خایست او خوشبو اخلي. دا کیمرامین وقار احمد سره، رشید افاق، خیبر نیوز، پیښور.